ګرانو کتونکو زه وحید خان تاجک یم دا په مین روډ باندې موجود یم او تاسو ته ښکارېږي چې دا کډې روانې دي باجوړ کې اپریشن لانچ شو. دوه قسمه خلک دي په دې موقع باندې. یو هغه دي چې هغه روپۍ ګټي وایي چې موقع ده، او یو هغه خلک دي چې هغه خدمت کوي او دعاګانې ګټي وایي چې موقع ده. د دوه درې ورځو نه دا کمپلینټ سره روان و چې کوم ګاډي کډې وړي نو هغه د ډبل په ځای ټریپل روپۍ د خلکو نه اخلي، چې کوم ځای ته 5000 کرایه ده نو 15000 اخلي. او خلک خو مجبوره دي په خپو ویستو دي، سر په سوري کولو دي، نو هغه قرضۍ روپۍ چیلي خرڅوي، چیلۍ خرڅوي، غواګانې خرڅوي، خو ځان رسوي ځای ته. په دا موقع کې داسې دا یو ځوان چې دا د ښار اوسېدونکی دی، د پرون ما سره رابطه وکړله چې زما سره ډاینه ده او اوسه پورې مې پې روپۍ ګټلې دي، خو اوس پې روپۍ نه ګټم. صرف دومره چې تیل دې راته خلک کاچوي او چې چېرته وي هغلته به زه د هغوی کډه وړم. نو دا ځوان نن دغه خدمت ته راوتلی دی. نن په باجوړ کې کرفیو هم لګي، لږه شیبه پس به اوس کرفیو ولګي، سړکونه هر څه به بند شي. نو د دې سره خبرې اترې کوو. ستا ډېره مننه. ورخو راته خپل نوم ووایه. السلام علیکم، زما نوم قاسم جان دی او د علیجان اوسېدونکی یم. قاسم جانه، په داسې وخت کې چې دا یو ګاډی د 5000 په ځای 15000 روپۍ اخلي، ته په تیلو باندې خلک وړې راوړې، څرنګه دې دا سوچ وکړو لکه دا څنګه ستا ذهن اچانک د روپو په ځای خدمت ته رالو؟ دا زه پرون په دې روډ باندې چلېدم، دې خلکو ته مې وکتل، ما له په خپله ژړا راغله دې ته. دې خلکو دې غریبۍ دغه ته مې ډېر په بد حال باندې را روان و. بس ما دا سوچ وکړو ما چې یاره زه په خپله دا خدمت وکړم. دې بېګا ماښام ټیم و، ماښام و زه نه شم راوتلی. بیا سهار وختي زه به دې کسانو پسې لاړم د مامون د زري باړۍ ته. د باړۍ نه دی ما راوړم شانډۍ موړ کې څه مې تپانات کلي کې کوستو 3 کاڼې زموږ سره راختې وي او اوس لږ راسري هغه دلته دی مې راوړلو او دیز دې مې راورسول د خیر. دا اوس دا راته ووایه تا سره د بېګانه دا وخت پورې څو خلکو رابطه وکړله چې بهي مونږه کډه وړو راشه؟ ځکه چې ویله کېږي چې ګاډي نه میلاوېږي، کمی دی او ګاډي بالکل نه میلاوېږي. بره ډېر خلک په سړکونو ناست دي، هر سړی سوال او زورۍ نیسي، مونږ ویسه څوک لکه نه میلاوېږي هلته. او مونږ بس د بېګانه 3 کسانو زموږ سره رابطه وکړله او بعد مرګه زموږ سره یو شپږ 7 کسانو دې لپاره رابطه وکړه چې دا ډیانه خو به نه خرڅوي. مونږ چې کوم شي لپاره خېجولې وه دغه شي لپاره صرف 3 کسان زموږ سره رابطه وکړله، باقي هم دا 3 کاڼې راچوتې کړلې او نور اوس کرفیو لګي، نور موږ خپل محنت کوو خو لکه تللی نه شو اوس او کرفیو لګي. خو دا 3 کډې د کم ځای نه تا راوړلې او کوم ځای کې دې کوزې کړلې؟ دا د یو خاندان دی لکه خواته کورونه دي، 3 ونه پکې ما راکړه د زري د باړۍ نه مې راوړلې. صحیح ده. نو د دې نه تا څو روپۍ واخیستې؟ د دې نه ما صرف 3000 روپۍ د ډیزل واخیستلې. د زري د باړۍ نه تر د پاټکو او د شانډۍ موړ د دې وړو راوړو 3000 او 3000 روپۍ مې صرف د ډیزل واخیستلې، نور مې ته نه دي اخیستې. خلک 8000 روپۍ لري خو زه هغه نه کوم، څوک 10000 لري هغه زه نه کوم. بس د دې غریبۍ ته ما وکړه صرف 3000 روپۍ مې ډیزل واخیستل. ستا ډېره مننه. مونږ درله دعا ګویو او الله تعالی دې د دې اجر درکړي. ستا به شان ځوانان دې الله تعالی نور هم ډېر کړي. خو هغه ضمیر فروشه خلک چې د 3000 په ځای 15000 روپۍ 10000 12000 اخلي، یعنې که دا بله ډاینې والا وی نو څو به یې اخیستلی که نه؟ تا ته پته ده هغې خلکو ته څه وی؟ یاره هغو ته دا وایم چې دا وخت پر شا باندې راځي که نه، او بس موږ له دا پکار ده چې د انسان خدمت وکړو، لکه انسانیت قایم کړو په دې دنیا کې. زموږ دغه سوچ دی بس. ډېره مهرباني. دا هغه ځوان دی چې د زري د اډۍ نه دا ډېر کافي لرې ځای دی او د هغه ځای نه دا 3 کډې د یو خاندان راویستلې، څه عنایت کلي کې کوزې کړلې، دا کډه اوس پاټک ته راورسېدله او صرف د تیلو روپۍ ته اخیستلې دي. الله تعالی دې وس ورکړي، کیدای شي که وس خدای ورکړي لږ نور ښه شي نو کیدای شي هغه د تیلو روپۍ هم په داسې موقع د چا نه وانخلي. ډېر خلک شته، ډېر شتمن، ډېر مالداره، ډېر غټ ګاډي ورسره دي، ډېر غټ دولت ورسره دی، خو هغه مکمل خاموش شوي دي. خو اصل کې دا زړه وي. دې ځوان له خدای زړه ورکړی دی او ودرېدو، د هغې نه پس راووتو، د خلکو خدمت ته ملا وتړله. ستا ډېره مننه. مونږ په تا باندې ویاړ کوو، شاباسۍ درکوو. کاکا لږ راسره ستاسو خبرې وکړئ، ستاسو نامه څه ده او د کوم ځای یې؟ زه نیاز محمد مې نوم دی، د زوی د باړۍ یم. مونږ 2 کسونه کډې دغه کړي وو، مونږ ته ګاډی نه میلاوېده. بېګا دی تاسې ته په ویډیو باندې دغه ورکړی وو، پلاور کې مې هغه دی هغه دغه کړی وو، ته وینا کړې وو. سیده راته سهار 6 بجې هلته راغی او زمونږ نه 3000 روپۍ رااخیستې او سهار 6 بجو نه دا د 11 بجې شولې. په دې ځای کې زما خیري کاډه د دا دلته کوزې 2 کمره سره کې کوزې کړې، یوې انات کې کوزه کړه او زما هغه دلته دغه کوي کوزې. کوم ځایونو کې تاسو کوز شوئ؟ دلته د خپلوان دي که د کرایه؟ دا خپلوان دي. یو کاله کم څه سامان کې خو ست 2 کاډم د یو کاله کا کوزې کړلې او د بل کاله کم سامان کورونه تنګ دي، خلکو باندې تنګي د لاس کاډې په یو کاله کې ناشتي دي.
دا تاسو د یو خاندان څو نفر وئ؟ یاره موږ نفر ډېر وو، تقریبا 15-14 کسان خو وو. خالي دا زنانه او د خپلې د غاړې جامې هم راویستلې پوه شولې. څه زنانه هم هلته پاتې دي، نور کورونه نور ورونه مو د ترونو زامن وو، د غاړې نه بیانېږي هغه خلک چې کوم دی نو په ځای پاتې دي. کلي کې څه حساب و؟ تاسو چې راوتلی نور خلک وتلي وو کلی خالي شوی و که نه؟ خلک غاړې نه بیانېږي، چې غاړې بیانېږي ټول وځي، بس چې چا غاړې نه منده هغه ناست دي. زما ساکه ورور دی مشر بیمار دی، دړه بیمار دی او غاړه یې نه منده ساره څه غواګۍ دا کلي وه، مال به یې پاتې، نمایي کاډه به یې پاتې او هغه به دغه شي خواته مې د تره زامن دي 4 کډې دي، غاړه یې نه منده ده ته ویل بېرته به راشول چې کار کې ولګېم زه به له څنګه راشم چې مې نه راپرېږدي پوه شولې. هغه غریبانان دغه شانته پاتې دي. زما په کاله کې هم چې کومه دی مال زه بېرته راځم، زما خو ډاک کور دی، خالي مال او ماشومان او زنانه مې راڅنډې ته تللی. الله تعالی دې تاسانه کې ډېره ګرانه یاره خپل کور پرېښودل او داسې وتل ډېره ګرانه ده. ګرانه خبره ده ډېره، ماله اوس هم ژړا راسي څه وکړو. ماره ډېر بد حال دی هلته څوک ته ورانګ هلته به سترګو نه به درته وښي به داسې بد حال دی هلته که په خپله به وجاهد نور زما ستونیانو چا دي. دا یوازې دا کاکا نه د هر چا سترګو کې دغسې اوښکې دي. بس الله تعالی دې رحم وکړي او هغه خلک چې په کورونو کې ناست تاسو صرف دا سوچ وکئ چې که تاسو ته دغسې وویلی شي چې به لکه بس د سر خبره جوړه شي او خپلې زنانه صرف په سوري کول وي، نور هر څه تاسو نه پاتې کېږي نو څه به تېرېږي په تاسو باندې. او په داسې وخت کې زه شکریه ادا کوم د هغه خلکو چې هغه د دې خلکو خدمت ته ولاړ دي، خپلوان ورته ولاړ دي، د باجوړ خلک ورته ولاړ دي، انتظامیې له خوا اقدامات شوي، داسې ځوانان هم ورته ولاړ دي. خو ډېر افسوس او ډېر حیرانېږم په هغه خلکو چې په داسې وخت کې هم د روپو د ګټلو دوی کوشش کوي او روپۍ ګټي، 3000 په ځای 10,000 غواړي، 10,000 په ځای 20,000 غواړي. افسوس او په تاسو باندې ډېر شی خبرې دا خلک هم کولی شي، زه هم کولی شم، خو د دې کاکا زړه راډک شو، بس ما نه غوښتله چې نور دې د سره زه خبرې وکړم، ځکه چې هر څه ده ولیدل او دې ځوان هم ولیدل چې هلته شاته په کلو کې چې کوم حال دی هغه د بیانولو نه دی. الله تعالی دې رحم او کرم وکړي او تاسو هم بس دعاګانې کوئ. کیمرامین سلمان خان سره وحید خان تاجک، باجوړ پاټک.